السلام علیکم نن زموږ ټاپک دی اپلیکیشنز اف بایوټیکنالوژي چې د بایوټیکنالوژي اپلیکیشنز کم کم دي پس کې دا بایوټیکنالوژي استعمالیږي او موږ ته مختلف قسمه پایدې جاندار ہوتا مختلف قسمه پیدا رسی او د جاندارو مختلف قسمه مسائل او پرابلمز هغه حل کوي نو لیکچر په توجه سره او تر اخره پورې وګورئ نو د بایوټیکنالوژي د ټولو نه غټ چې کوم اپلیکیشنز دي هغه دي food, agriculture, medicine او environment. ٹھیک ده د بایو ټیکنالوژي په مدد سره د خوراک مسله حل کیږي د خوراک مسله څنګه حل کیږي د جی ایم او په ذریعہ جی ایم او یعنی جینیٹیکلی موڈیفائیڈ آرگینیزمز یعنی پدی بایو ٹیکنالوجی په ذریعہ درې بایو ٹیکنالوجی په مدد سره د جاندارو چې کوم جینز دي د جاندارو کوم ڈی این ای هغه ساينټیسټو کې سینزان هغه چینج کی بدل کی نو هغه جاندارو ته جینیټیکلی موډیفایډ آرگینیزمز وای صحیح ده او دا آرگینیزم جینیټیکلی موډیفایډ کوي د څه لپاره د زیات خوراک حاصلولو لپاره لګوره چکم جینیٹیکلی موڈیفائیڈ چکن دے دا پارم چرگان دے غٹ غٹ دا پارم چرگان لی دلی بدی کن نو گورا دا غا دری بایو ٹکنالوجی پا مدد سر جوڑی گی اگر پلک ٹیم کے دیر غٹ شی دا خوراک ضرورت چکم دے آو پورے کئی سے کار وقت سرا سرا آبادی سیوا کی او چکم موجودہ وسائل لی دا خوراک پاگی باندی دا جاندارو اگر ضروریات نه پوره کیږي نو د دې لپاره سائنسدانان جینیټیکلی موډیفایډ ارګانیزمز جاندار جوړي دا شان جینیټیکلی موډیفایډ بل غټ غټ غویان بللا شي غوخې پکې ټیک ده داسې نسل وایل غویان داسې بل هغه جوړ کی د بایو ټیکنالوژي په مرسته سره پیدا کی چې هغه د غوخې هغه ضروریات پوره کړي صحیح ده دا شان فرمنټډ فودز فرمنٹڈ فوڈز پدی فرمنٹڈ فوڈز باندې مونږه بلرز لیکچر کړل کا دي نه کتلی او غوړ خپ ډیټیل سره مونږه ویلی چې فرمنٹڈ فوڈز هغه څنګه تیاریږي فرمنٹیشن پروسس ته وایي پورا ډیټیل مې بس په یوټیوب باندې سرچ کا فرمنٹڈ فوڈز بای خاتم علی نا هغه ویډیو به تر شپ په ډیټیل سره وګورم نو فرمنٹڈ فوډ د نارمل خوراکونو نه نارمل خوراکونه چې کمی د اغې نه فرمنٹڈ فوډز جوړ کړی شي فرمنٹڈ فوډز د فرمنټیشن پروسس په ذریعہ د مایکرو ارګانیزمز بکټیریا ییسټ په ذریعہ او د اکسیجن په غیر موجود کې کی فرمنٹڈ فوډز هغه حاصل کړی شي دغه فرمنٹڈ فوډز د دې پیدا سي دا مور نیوټریشیس نیوٹریئنٹس پکی سیوائی ویٹامنس اور منرلز وغیرہ دا دین علاوہ دا مور ٹیسٹی ٹیسٹ او ذائقہ خکولی ٹھیک دا او لارج سٹوریج پروڈکٹ یہی لارج سٹوریج لائف لارج سٹوریج لائف یعنی دا ڈیر ٹائم دا پار دا فرمنٹڈ فوڈز دا سٹور کی دی شو بیا استعمالی دی شی ٹھیک ده نو دا فرمنٹڈ فوڈز دا د بایو ټیکنالوژي اپلیکیشنز دي پوه شو تر دې زه پوری بیا اور پسې دی اگریکلچر اگریکلچر پدې کې اگریکلچر مطلب زراعت په زراعت کې دي کیسه کیږي کرافس پیدا کیږي بایو فورٹیفائیڈ بایو فورٹیفائیڈ کرافس د بایو ټیکنالوژي په مدد سره داسې فصلونه جوړیږي چې هغه بایو فورټیفایډ یعنی داسې فصلونه جوړ کړی چې په کومو علاقو کې منرلز ډیفیشنسی ویټامینز ډیفیشنسی هغه علاقو کې منرلز او ویټامینز کمی نو داسې فصلونه تیار کړی چې هغه کې هغه منرلز هغه ویټامینز د هغه ډینسټی د هغه مقدار هغه سیوای نو دا هغه چې کوم د منرلز او د ویټامینز کمی دی هغه پوره کوي لکه رائس بایو فورٹیفائیڈ رائس دا تیار کی چوی چاہیے کہ مور آئرن دے
آئرن پاکی سیوا دی نچی کم علاقوں کی آئرن ڈیفیشنسیز دی آگے کی دا رائس استعمالی کی دا شان گولڈن رائس دا دا ویٹامن اے مسئلہ حل کی چی پا کم علاقوں کے ویٹامن اے کمی آئی کی گولڈن رائس اکری اگر چی اگر خوری نائی سر دا یا ویٹامن اے اگر کمی اگر پورا کی دا شان ویٹ بائیو فورٹیفائیڈ ویٹ یعنی دا سی غنم چاہیے کہ بائیو فورٹیفیکیشن شویرے اگا آئرن او زنک آئرن اینڈ زنک دا آگی اگا کمی پورا کی پائے کہ آئرن او اگا زنک اگا سیواوی ٹھیک دا نو دا دا اگریکلچر یو نو دا پا اگریکلچر کی دا بائیو ٹکنالوجی اپلیکیشن شویل دا غشان دا غشان ڈیزیز ریزیسٹنٹ کراپس ڈیزیز resistant crops دا سی پسلونا دا بائیو ٹکنالوجی پا مدد سرا آگا تیار شوی دی چی آگی کی ڈیزیز ریزیسٹنٹ وی یعنی دا بیماریان و خلاف آگی مزاحمت کی پا آسان بانے آگا پسلونا تا بیماریانی نلگی نو دا آگی آگا ییلڈ دا آگی آگا پیداوار سیوائی دا شان جینیٹیکلی موڈیفائیڈ کراپس جوڑ شوی دی لکا جوار دی چکم ہائبریڈ جوار دی نو آغی پیداوار سیوائی ٹھیک دا نو دا خوراک اگر ضرورت پورا کئی بائیو ٹیکنالوجی ان میڈیسن مختلف قسمہ دوائیان اگر دا بائیو ٹیکنالوجی پا مدد سر جوڑی کی لگا گورا انسولین دا انسولین یو ہارمون دے او دا ہارمون سکی گلوکوز لیول آغا ریگولیٹ کی چی پا وینا کی دلتا شو بلڈ گلوکوز لیول دا وینی چی کم گلوکوز لیول لی آغا ریگولیٹ کی چی کلا آغا ہائی شی سیوا شی نو آغا غا نارمل حالت تراولی لگو را دا شوگر مریضان دی شوگر پیشنٹ آغا چی کم دے دا شوگر مریض دا آغا پا وینا کی بلڈ گلوکوز لیول آغا ہائی بی پا وینا کی گلوکوز لیول سی ہائی او دا اغا وجود دا اغا پینکریاز دا اغا توره دا انسولین هارمون جوړولی نشي نو دا بهر نه اغا تا انسولین هارمون ور انجکت کیږي او اغا انسولین هارمون د بایو ټیکنالوژي په مدد سره حاصلېږي د ایکولای بکټیریا نه په دې باندې په بایو ټیکنالوژي ان میډیسن دې باندې موږ پرون لیکچر کړی دی اغا خو په ډیټیل سره وګورئ نه پوهې بشي بس سرچ کا بایو ټیکنالوژي ان میډیسن بای خاتم علی اگر ویڈیو بات راشی اگر پر ڈیٹیل سر اگر نا پوئی باشی چی سنگا دا انسولین تیاری گی او سنگا دا بلڈ گلوکوز لیول اگر کمی او نارمل حالت تی بیارا ولی دا ہائی نئی نارمل حالت ترا ولی ٹک دا دا غشان گروت ہارمونز دا بائیو ٹکنالوجی پا مدد سر گروت ہارمونز اگر تیاری گی او دغه گروت هارمون سکی چې کوم ماشومان گروت نه کی پای کی گروت هارمون نه پیدا کی دا گروت هارمون ورته ور انجکټ کی نای سرای بیا گروت کی لوی کی غټی دا شان یو هارمون دی تایموسین تایموسین دا تایموسین هارمون چې کوم برین کینسر دی دماغ او کینسر دا غی پر ټریټمنټ کی دای په علاج کی دا مدد ورکی دی سرا سرا چی کم ویکسینز دی ویکسینز ہیپیٹائٹس بی والا ویکسین کووڈ 19 والا ویکسین صحیح دا نو دغا ویکسینز دار دو بائیو ٹیکنالوجی پا مدد سرا جوڑی گی حاصلی گی دی سرا سرا چی کم جین تراپی دا جین تراپی جین تراپی دا جینیٹک ڈس آرڈرز چی کل پا جینز کی بے ترتیبی راشی یا جینز سکس مخاص جینز آ خراب شی نو دا جین تیراپی پا ذریعہ آغا خراب جینز ٹکلی شی او چی کم آئی کی آغا بے ترتیبی راغا لی دا آغا واپس ترتیب تراوستل دیتا دا دا جین تیراپی پا مدد سرکی دا بائیو ٹکنالوجی ٹکنیک دے دا بائیو ٹکنالوجی پا مدد سرکی پوش بھی ترتیب دے پوری تاشن پا انوائرمنٹ کی پا ماحول کی دا بائیو ٹیکنالوجی اپلیکیشن سے دے دے کردار سے دے نو چی کم ہامپل کیمیکل زی ہامپل کیمیکلز دا سی کیمیکلز تی آغا
जानदारों का नुकसान रसई आप माहौल की एनवायरमेंट की मौजूदी आबादी का नुकसान रसई दासी जेनेटिकली मॉडिफाइड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो कि शिवी दी तैयार की शिवी दी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जेनेटिकली मॉडिफाइड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स द बायोटेक्नोलॉजी पर मदद सरा दगा जेनेटिकली मॉडिफाइड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की दगा हार्मफुल केमिकल्स दी सकी डिग्रेड की डिग्रेड ये की डिग्रेड ये की हार्मलेस हार्मलेस सब्सटेंसेस था दा से हालत ते बदल की चिबिया जानदार ता नुकसान न रह सके ताशन बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक्स बायो डिग्रेडेबल बायो डिग्रेडेबल प्लास्टिक्स चिकम आम प्लास्टिक की अगा माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिग्रेड कुल निशी खत्म हो नहीं निशी जरे जरे कुल निशी द बला वक्त पर पा माहौल की पजमा कमानी उबो की प्रूती हो चिकम बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक्स थी नो दा माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स डिग्रेड कुल निशी सही दा अगे खत्म हो निशी जरे जरे कुल निशी शी माहौल तेना सपा की दवाशान बायोफ्यूल्स दे सरा सरा बायोफ्यूल्स दो बायोटेक्नोलॉजी पर मदद सरा तैयार कई शुरू दी बायो फ्यूल्स गुर फ्यूल आगा सब्सटेंस तवीली शी हर आगा सीस तवीली शी जी आगा बरन शी उस वजह होता एनर्जी दर की तवानाई दर की लेकिन लर्गी रे वोड आगा तो उस वजह पखली पियो की या बल यो पल जरूरत पे सर की या पेट्रोल ली सी एन जी दा डीजल ली नो अदी पर मदद सरा दागा चे कम दे इंजन आर रन की गी चली गई उसका ट्रांसपोर्ट उसका जरूरियात आगा पूरा की ठीक दा नो दागा फ्यूल्स दी बायोफ्यूल्स ची आगे की ऑर्गेनिक मैटर इस्तेमाल शुरू दे ऑर्गेनिक मैटर और द आगा ऑर्गेनिक मैटर ना बायोफ्यूल्स तैयार करी शुरू दी इथेनॉल या ची कम बायोडीजल दी बायोडीजल नो दी पैदा था जिदा एनवायरनमेंट फ्रेंडली दी यानी दा माहौल तो दुमरा नुकसान न रह सके और चिकम आम फ्यूल ली लगा पेट्रोल सी एन जी या चिकम दे डीजल चिकल अगर बरन की स्वजी की नो पर माहौल की हवा की खतरनाक गैसेस खतरनाक केमिकल्स शामिल ही क्या होगा एनवायरनमेंट अगर माहौल गंदकी नो दा द अगी प अगर माहौल की गंदकूल की कमीर नो दा उजमंग ननने टॉपिक द बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशंस पर बारे की उम्मीद लरम चिन इंशाल्लाह पर टॉपिक मांदे बस 100% पुए शिवी कि वीडियो देखो खशिवी लाइक का कमेंट पियो का और खपल मलगरो सरे खामखा शेयर का और कते जमुन पर चैनल बांदे नवी और तरो सपोर्ट ता जमुन दा चैनल नी सब्सक्राइब करे न चैनल सब्सक्राइब का फाके दे घंटे आ निशान हम दबाओ का जिक चिकल हम नवे लेक्चर्स अपलोड कीगी न अवल नोटिफिकेशन बा ता तराजी थैंक्स फॉर वाचिंग तलवी अल्लाह पामान।